امریکایی حاویله تیرو 15 کلونو راهیسی دا افغانی موسیقی دا آلو دا غگولو حدسکی او دا ساز و سرود دا نړی تر ټولو بهترین موسیقی گنی خل پختو او دری موسیقی سره دا هاگ داری کچنگون خطا هاگ کسان چی پا ما که لفغانی موسیقی سره مین راو پاروله هاگ مزایر، سربان او صوفی شوی بو صوفی شوی پا اول کتار که و زک زای اول زل دا دنبوری سر اشنا کرم او رست ما او آغا سر دلتا امریکات ملاقات وکر او بیاش ملگری هم سو هاوی چه اخپل پورا نومی هاویر دان لیده ده هنرونو پا یو مرکز کی موسیقی زدکی او دیر پامی پا فارسی او دری موسیقی ورطولی خواهی ده پختو ساز غگی دلی آغا وقت شروع کرل چه چو کالمخ که امریکا کی زینی پختان ملگری و مندل لایک ستانوم چا ده زمانوم هاوی ده دیر منانا ستدقام زایه ده خدای پا امان هاوی ده افغانی موسیقی دیری علی غگوله شی او رباب غگی دو تایی تازه گوتی ور وڑی دی هغه د امریکا په مریلند ایالت کې اوسیږي چې ډیر کله د رخصتیو په ورځو کې د خپلو افغانانو ملګرو سره د ټنګ ټکور مجلسونه را جوړوي هغه هڅه کوي چې له افغاني موسیقۍ سره سره ایرانی، عربي، ترکیه او د نورو وطنونو ساز او سرودم زده کړي یویش کلن هاوی چه مسلمان ده خفه ده چه ده ده پتکو طالبانو ده دنیا پی وغنی او خوگه موسیقی بندیز لگوله پده سه حال که چه ساز و سرود ده انسانی نڑی لپیل را شروع شوه ده سمانه ده چه ده خلگوی ودل ده پا طول وطن که موسیقی بنده کری پا زنگری دول پا اغا نسل چه ده نڑی پا کچه بهترین موسیقی جغوی دوی هیت نسی ویلی صرف ده چه ده موسیقی جغول بند کری زه فکر کوم دا سمه نه ده دا د طالبان لپاره د شرم خبره ده چې دوی دي په زور په ټول هیواد کې موسیقي بنده کړي چې په نړۍ کې تر ټولو بهترینه ده هاوی په دری یو څه ډیر او پښتو لږ لږ غږی دی شي وایي د افغانانو ټولنیز ژوند یې خوښیږي او هیله لري چې افغاني موسیقار په وطن دننه د رباب له ټنګ سره یو ځل بیا یې قربان ووایي